السلام علیکم زیم ناصر جمال پختو ٹی وی کی زتا سرکلے ما ناظرین پیخور کی دھماکہ شوی دا ټول کی پی کے ټول پاکستان پہ ډیر زیات خفه دی او ډیر زیات پہ افسرده دی د دې په حق لا اوس پی ٹی آئی پرون جلسہ وا نن چې دې دا این پی دا پی ٹی ایم دا پریس کلب ته مخامخ د دې راغونډه دا د دې باره کې دې سره خبره کو چې د دې اپینین سره ادی ددی په حق له سوای راځي چې هغه سره خبر وکړو چې هغه خیالات سي په خبر کې دا دماکه چې شوله د دې باره کې تاسو سوای دویمه خبره دا ده چې یره دې ټیم کې سیاست په کار دی کنه دا خلک را غونډول غواړي چې یره دې دې دهشتګردۍ خلاف ټول اواز یو کی او دا چې کم شروعات هر وخت د کې پکې نه کیږي د دې خلاف اواز اوچت کی اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم دا ټیم کې د سیاست نه د دې د پرمختګ د لپاره چې د دې شی مونږه رکاوټ د دې مخې ته ودرې ګل کا دیوال او دا شی ختم کو نو تر څو پورې چې مونږ ټول یو شوی نیو او ټول پښتانه په دې شی باندې متفق شوی نیو هرې پارټي والا چې چیرې په دې شی متفق شوی چې دا خو زمونږ بچی زمونږ رونه زمونږ مشران زمونږ بزرگان زمونږ جمعتونه زمونږ عبادتګار هر څه په امان کې نه دي نو دې لپاره مونږ امن غواړو او مونږ دا ان شاء الله مخامخ سره هم وایو چې مونږ به دې خلاف هر قسم قدم ته وجدلو ته ان شاء الله تیار یو صحیح دی جی ساسو د پارٹی موقف څه دی چیرې د لایح عمل په کوم طریقې سره پکار دی د لایح عمل چې څنګه چې مونږ احتجاج وکړو دا مونږ ریکارډ کوو ان شاء الله چې مونږ به پر امن مونږ پارٹی پر امن دا مونږ امن غواړو مونږ په خپل امن غواړو نو مونږ داسې غلط کار نه چیرې نه غلط قدم وجدو دې لپاره ان شاء الله موږ په رمن په هر ځای کې احتجاجونه کوو او د دې شی لپاره چې دا شی دی د پښتون د دې خیبر پښتونخوا نه ختم کړي او د دې دا چې کم نقصان شوه دی جانی نقصان مالی نقصان شول او دومره خلک پکې شهیدان شو د دې ذمہدار تاسو څنګه سو غړي د دې ذمہوار چې کم دی زمونږ نه زیاته پته تاسو زده دا چا کړی دی او چا نه کړی چار چا کړی دی نو خکر نه کړی دا خو ښکاره خبره ده د نن نه 15 پته کال مخکې مونږ دا چې غواړي چې بده خورا باندې امن راولي خو د امن ضرورت هغه وخت کې خلکو نه منلو نن چونکې ټولې پارټۍ او ټول تنظیمونه وایي چې مونږ امن غواړو او د دې خو دا خو ښکاره خبره ده چېر چا کړی دی پرون څنګه چې عمر خان وویل چې یاره آی جی پی صاحب او کوم چې سیسبي پېښور دی د دې واقعي ذمېوار دا خلک دي صحیح دی جی تاسو څه وایئ چې یاره دې کې ټولو جماعتونو له متفقه داسې یو لایح عمل په صوبای اسمبلی په قومي اسمبلی کې داسې یو بل نه دی پاس کول چیرې ټیریزم باقاعده چې کم سو کم ذمہ داری چې
چاغه بالکل عوامي کټيره کې ولاري او پاغه کې عدليه او دا ټول چې دا صحیح فیصله کولی شي بالکل ستا خبره صحیح ده چې ټول جبا ټول لفقاري واجی عوامي شر پټه یا پاره نه دي پکار چې عوامي شر پټه خو مخکې په ټارګټ کې و او سه بیم په ټارګټ کې دا هم زمونږ کارکونه شي دا شي وي یو له سول زیات ورکران شي دان شو پاغه کې ام پی ای شي شو پاغه کې ام ان ای شي شو پاغه کې زمونږ دې په خبر یو ډېر درونو نامي ګرامي شخصیت بشیر بلور صاحب شهید شو هارون بلور صاحب هارون بلور صاحب شهید شو نور ورکران پکې شهید شو موخه مخکې مزاحمت کړي او سه به مزاحمت کو برمنه مزاحمت کو چې دا هر چا کړی دا خو کار نه کړی او بیا زمونږ جمعیتونه مې پوز پاتې نه شو زمونږ درې مې پوز پاتې نه شو زمونږ سکولونه کالجونه مې پوز پاتې او په لاهور کې هیله منډې شي کومه دا هغه مې پوز دا اول مې پوز دا زه د دې سوال د دې جواب ته تا نه کوم چې آیا زمونږ ګناه صرف دا چې مونږ پښتانه یو او مونږ په دې وجه باندې وځي چې موږ د پښتنو د حقوقو خبره کوو د پښتنو د یووالي خبره کوو دا زموږ ګناه ده آیا که دا ګناه زموږ وي دا ګناه موږ بار بار کوو جی دا دهشتګردۍ چې کوم عمل کیږي تاسو څه خیال دی چې را زیاتره چې دلته کی پی کی عوام پیلا ټارګټ کیږي دې په بابت سره ساسو پارټي څه وایي ساسو موقف سره او د خلکو دا سنریو چې کوم دا اوسه اویرنس راغو دې بر کې تاسو ته دې زموږ ریاست دی ریاست دا زموري دا به عوام له تحفظ ورګي یو په پنجاب کې یو کوترې ملش ټول روډونه بلاک شي ولی چلته کوترې مل او دلته پښتانه ملشي څوک به پروانه ساتي موږ پښتانه چې دا غاری پاتې سره تاریخ ساتي پښتون هده کار او خاص کر د پښتانو دا سرټو چې په یوه چپ سر دا نو دای دښمن دی موږ څو ګناه کړ دا ګنام کړ چې موږ پښتانه یو کوتا ملک صاحب خبر کو دا ګنې دا موږ راکو په پنجاب کې دا بلاش چګنه کیږي او زما په جمعات کې کیږي زما په مدرسه کې کیږي زما په هي کوټ کې کیږي زما څو ګناه مې کړ دا ګناه مې کړ چې خبره خور خبره کوم دا زما ګناه ده چې دوی حالات دي کړ چې نور مړ کې موږ په بیا هم د پښتو د خور نه نمونې کوم د پښتو نه د خور پر امن غواړو د خپل سرونو شیندل وکړو ځوانان به قربان خپل خور پر امن به غواړو تشدد به بالکل نه پریدو چې هر څوک دا کار چې هر چا کړی دی ښه کار نه کړی دا ډېر غلط کار کړی دا زموږ بچی زموږ ورونه شهیدان دا ډېر بالکل غلط کار شي موږ د دې بالکل مزاحمت کوو زموږ ټول چې څومره عوامي نیشنل پارټي یا څومره پښتون قوم دی د دې موږ مزاحمت کوو او بیا بیا مزاحمت کوو سیم کوو بیا هم کوو مزاحمت کوو ډېره مننه ډېره شکر